لہذا ټول اهم خبره په ظلمونو کې 3 قسمه ظلمونه دي. ظلم بین العبد و بین ربی الشرک. شرک ته الله تعالی شرک چرته نه معاف کوي. شرک تاسو ته کړه دی کنه دا الله د ذات په شان دي بل ذات منی دا شرک ته د شرک په ذات وي. دا الله د صفاتو په شان دي صفات مخلوق لا ورکه. الله عالم الغیب دی ته نبی رسول الله عالم الغیب دی. الله عالم الغیب دی ته پیر بابا عالم الغیب دی. الله تعالی د قدرتونو مالک دی ته شمس التبریز رحمت الله علیه د قدرتونو مالک دی. مالک تصرف ته هر څه کول شي نور کته کول شي پورته کول شي. دا شفا د الله په لاس کې ده ته شفا د مولا په لاس کې ده. ستا په خلک شفا ده دا خبره ده شرک خبره ده. ولې دې چې تا په خلک شفا ده شفا د الله سره ده. ستا خلا او سبب ده ستا را دم سبب ده دا یو ذریعہ ده. که صحیح طریقه دې دمو کو الله تعالی خکړي نو بس سړیم خشو کارم وشو او ته صحیح مسلمان پاتې شوې. خو که فرض که په غلطه طریقه دی وکړه لکه څرنګه چې نن سبا دمګري زیات شوي دي که نه دمګري خبره موږ طالبانو که نه طالبانو زه اوس کله کله سوچ کوم زموږ خو دومره دور نه تېر شوی تاسو ټول زمانه مشران دي خو زه چې سوچ کوم په دې اوسني دور کې طالبي به هم کوله سبق هم وایو قسم دی که د کتاب نه علاوه نور د څه نه خبرو د څه نه خبرو الحمدلله کتابونه خو یاد کړي دوی له کتابونه نه ورځي اوس په ټکي اګا بیګانې دي په خاخو باندې وړي په خاخو باندې وړي هېڅ هم خبر نه دي یو په تو د وړاندې که نه شي دي کړی. په هغه زمانه کې موږ د دې نه خبر هم نه و چې دا اختلافات دي دا وابي دی او دا حنفي دی او دا شافعي دی او دا مالکي دی او دا پلانکې شی دی دا پلانکې شی دی. موږ د خپل کتاب سره کارو سبق هم زه استادان هم الحمدلله استادانو د اعتدال لارې راته ښودله نیغه لارې راته ښودله. نه زموږ په دماغ کې دا چول چې دا امامان دي دا سپک دي د دې بېزتي کوئ نعوذ بالله دا کار موږ ته نه دی خوری نه موږ اوس ښایو خپلو شاګردانو ته. په هغه وخت کې موږ دا شیزونه نه لیدل نه م پېژندل. اوس چې ګورئ د 2مې درجې طالب دی خانه لوی مناظر دی ګډي وډي به وایي بکواس به کوي ټول تعویزګر دي ټول چې کوم دمګر دي ټول څه کوي څه کوي سبقونه نه وایي په ټکي اګا بېګا نه دي په دې بکواس پسې ورپسې دي. ته به حیران شې چې لکه دا شیزونه خو مخکې ده لہذا علم پاتې شو. بس صرف مدرسې زیاتې شوې طالبان زیات شو او هغه حقیقي علم یې پرېښودلو. دوی ته بیا له پته ولګي چې کله دوی فارغ شي بیا لږ وخت وشي نو ټیک ده اوس وختات څه پیسې میسې میلاوېږي ځکه دمونو کې خو پیسې ډېرې وي که نه مونږ له څوک نه راکوي خو نو پیسې ډېرې وي. د لیوه زامن دي په 100,000 روپۍ تعویز کوي په 10,000 روپۍ تعویز کوي په 100,000 روپۍ تعویز کوي او په تعویز پیسې ورکوي او په دم یې نه ورکوي په تعویز یې ورکوي. هسې سرې کیلې وله راکړه په سور بالپین باندې وایي په زعفران مې د لیکل وکړه او د دې دومره قیمت دی 10,000 روپۍ او زه داسې ماهر یم او زه داسې ماهر یم. نو اوس د الله تعالی صفتونه دې ورکړه چاته مخلوق ته اختیار کل د الله سره دی شفا ورکوونکی الله دی عالم الغیب الله دی متصرف الله دی. ته ولګېدلې تا باباګانو دا تا گنج بخش 3 صفتونه د الله ورکړي دا تا گنج بخش دا تا بچی ورکوي گنج خزانې ورکوي بخش معافي کوي 3 واړه کارونه د الله دي. دا نوم ویلم خطرناک دي خو څه کې اوس مشهور شوی هغه سړی داسې نه و په خپله بابا تېر شوی نیک سړی تېر شوی وروستو یې خلکو ورکړي آزاده دا گنج بخش نه لیکلی. بری امام معافي څوک الله کوي. غوث اعظم اما یجیب المضطر اذا دعا غوث اعظم څوک دی الله دی. ته غوث اعظم چاته وایي شاه عبدالقادر جیلاني ته وایي رحم الله هغه غوث اعظم دی. غوث اعظم خو الله دی غټ فریاد څوک اوري الله اوري هر ټایم هر وخت ستا فریاد څوک اوري الله اوري. ته ولګېدلې تا غوث اعظم هغه ته وایو نو د الله صفات دي مخلوق له ورکړه دې ته شرک په صفات وایي شرک په صفات. نور ما تاسو ته مخکې ویلي بار بار ته وایم د الله د ذات په شان دي ذات نشته که ته منې نو دې ته شرک په ذات وایي چې نه منې دې توحید په ذات وایي. د الله د صفتونو په شان صفتونه د چا نشته که ته منې دې ته شرک په صفات وایي که ته دا نه منې توحید په صفات وایي. د الله تعالی چې څه کوي دا کارونه چې څه کېږي دا ټول الله کړي دي هېڅ چا ته محتاج نه و دې ته شرک په الافعال وایي. هېڅ خبره د الله د حکم په مقابله کې د چا نه منم چاته نه سر ښکته کوم نه ورته پورته کوم نه ورته په ځمکه ږدم نه د الله د قانون په مقابله کې د چا قانون منم. دې ته ویل کېږي توحید په عبادت او که ته منې دې ته شرک په عبادت. د الله د عاداتونه د اسبابونه بالاتر ټول کارونه الله کوي. الله اسبابو ته محتاج نه دی الله د بندګانو ارادو ته محتاج نه دی
او بندگان اسباب ته محتاج دي، بندگان د الله ارادې ته محتاج دي، بغیر د الله د ارادې نه خیر کیږي نه شر کیږي. کدا خبره ته منی د توحید په عادات ویل کیږي او کنه منی د شرک په عادات. نه الله تعالی شرک دا نه معاف کړي، دا بدترین شی دی. خپل عقیده به جوړو صحیح مضبوط.